على الثلاثة الذين خلفوا بذلك حقنا ذي الزكية ويشبه دا عبد الله شو دا قائد دا كعب ودا دا كعب نقع وحين عميتك لكعب رنشو كعب بن مالك باخر وقت رنشو دي ذي بدلات تاني وقرضاو به وقال أبي سمعت ما دخل فلان كعب بن مالك مريد لي يحدثه ببيان كي حين فأغى وقت بيان كي تخلف إذا رسل فاتشبه دا نبي السلام أو أغى وقت بيان كي عن قصة تبوك مطالق يحدث عن قصة تبوك قال كعب لم أتخلف درستنين بعد النبي السلام في يوم غزوة غزاها يعني تابدا غزوة كلها إلا في غزوة تبوك غير أني كنت تخلفت في غزوة بدر كي من تخلف مولانا صاحب ماوي سوال کړو په بخاري په جلد ثاني په اول کې دا غیره سره په دې باندې الا ولنا راو یا وو ورولو کنه الا في غزوة تبوك وغزوة بدر نو دې ځان په غیرو سره ذکر کړ الا في غزوة تبوك وغزوة بدر مختصر به ویل جواب دا چې مذمت تخلف د تبوک مذموم او تخلف د بدر مذموم نو ځکه غیرو سره ذکر کړ تبوك دا تخلف مغاير دي التخلف دا بدلنا أخو نبي السلام ولم يعاتب فقبل غازي لا يعاتب أحد في يوقف تخلف يرستبات شو دا بدلنا إنما خارج رسول الله يريد عيد قريش مجبيك سوق زي آخر الإلال كسوق ندي حتى جمع الله بينهم المسلمانات وبين عدو إلى أبو جهل أخذ على غير ميعاد ويجي فخبر أخذك مضمون خيار رسول الله بارك وفيه عيد لزول نفير لنزل رسول الله بشكل النبي نو أغا مضموم نو ذكر أغا غيره سنة ذكر كتابي حكم مغاير دين حكم ده تبوكنا غيره ما نفيش كتابي حكم مغاير دين حكم ده تبوكنا يوو سنة ذكرنا ولقد شهدت مع رسول الله جملة العقبة شرفت مع عقبة نور تفصيل ما بين حين تواصقنا في الأقوال في يوم الثلاث الإسلام عليه السلام تنو بيعات او د نقوم کې اندري کې لپاره لما په مقابله عقبه کې مشهد د بدر دی ولې څنګه د بدر د ګټې ټول سبب څه شي دی عقبه موږ سره بیعت او دعوت مول کده هجرت چې راغی د رسول شو د بدر د مقابله کې نقو قومه چې هغه نبی بدر وي اگر چې بدر عسكر او مشهور دي په خلکو کې بن هدا عقبینا كان من خبري أول دخل واقع ذكر كي إني لم أكن قط أقوى لأنه بكر مضبوط وجسد أو نأثر لا دا مخي لم يكن تأكيد لها لا غير تأكيد دي دا زائد دي لم أكن قط أقوى لم أكن قط أثر الذين مخي ندون مضبوطهما أو دنو زمان دارو إن كم وقت تخلفت كده فاتك معنا وذبتنا بدأ غزوة إذا كم غزوة جيش العشرة دي والله قسم بالله نوجم شوي عندي ما صار مخي الذين دورا حلي قط إجري حتى جماعتهما في تلك الغزات لغوا كما صار دورا حلي مالداري ده ولم يكن دي باندې بوسو ستراشي یو سوال په راځي راځي چې چا ولدي رستو ورکړي دي نو یو جامه ورکړي دا وینه مو بقى یو جامه بدلنا نو مولانا جواب او دلته وی چې د مالدارونه او التوی دا یو جامه مې دا غي جواب تاسو چې مالداري په دې سره چې تر جامې دي یو علاقه کې جامې قاتی سبا کوي مالداري دا چې دراهم ډیر تنانې ډیر حقوق لري مکه لري او بعد وخت انسان سره جامه یو وي د سعارت د وجنه یو پاتې یا په علاقو کې سیاق قلت وي نو په سبي خوشي نه ملایي هغه منافي د دې جملې سره نه دی ولم يكن نبي السلام يريد غزوه الكراده بيكون غزا الا ورى بغيرها مگر توجيه بيكون بغير ذلك چې د جهاد د صراحه من بيان نشته توجيه به کوي چې دشمن خبر نشي د منافقين لیکنه او دي ولا اطلاع ورنكي حتى كانت تلك الغزوه غزاها رسول الله في حر شديد الجرم تحت واستقبل سفرا بعيدا واستقبل مفاز بلكي صحراء هلکه صحرا خو مهلکه او مفاز خو جای فوز ته وایي د کامیابۍ ځای ته وایي موږ یې جواب کوو چې دا تفاولا دی چې خدای دې د فوز ځای وګرځوي الله یې د کامیابۍ ځای وګرځوي وعدوا کثیرا
وګوره جرمي سخته وه سفر لرې و صحراګانې منځ کې دشمن ډېر فجل للمسلمین امرهم خلکو ته یې تولیه ونه کړه خبره یې ورته ښکاره کړه لیتعهدوا چې دې ځان سامان تیار کړي سامان د غزوې ګورې نظر ډېر دی دا سامان برابر کړي فاخبرهم بوجهه الذي يريد تبوک ته ځم تبوک یې مې یاد نه کړه تبوک خو پکې منځ کې واپس شو هرقل له دا اوږد سفر دی والمسلمون مع رسول الله كثير دونه ثم ډېر لا يجمعهم كتاب جمع نقشو پوری دی لري یو کتاب یو رجسٹر کې نه راتل دومره ډېر کتاب حافظ دیوار ته مراد دی قال كعب فما رجل النبي يصلي يجري عليه لذا يتغيب چې غایب شي یزان غایبو لکه منافقین الا ظن مگر دبر ګمانو ان یو پر دې مبارک صفه کې دي دا چې پټو د ګمانو چې د مال لپاره صفه کې پټېدې شه مالم ينزل فيه وحي ته چې وحي نازل شي وحي نازل نشي د زمانه څوک نه د چې پټېدې شمس د خلق دی وغدا وجنبه في النبي صلى الله عليه وسلم في تلك الغزوه حين طابت الثمار نبي فخيوي وطابت الظلال سوري خواغو سوري خواغيدل فخو سمانا گرمی وړه راځي طابت خواغي شوی او ثمار او خواغي شوی سوري وتجهز رسول المسلمون معروف فتبقى شروطهم اخذوا طباق ووطن اذا السامان برابر کړ واپس پچوم د مرغ شي فبدل بنو ناراستی شو فاقول في نفسي وانا قادر عليهم بتجهيز بارك وكي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تنظروا في الصامات تيأكلوا فلم يزل يتمادى أبدلكم هذا حال حتى اشتد بالناس الجد صحش فخلقه قوتل يعني مشاقات فأصبح صباك داخل النبي صلى الله عليه وسلم معه ولم يخدم من جهادي شيئا فقلت في نفسي أتجهز بعده بيوم أو يومين زيرا يا غلال شيء ورد ورد فإذا رواد ما كان طعمان كبروا برسل لا بذلك يا ربي كلامه يخشب فغدوت بعد أن فصلوا لي أتجهز فرجعت بيقول توافصوا ولا مغزي شيئا فتنارت في أمان ولا ثم غدوت فرجعت فلم يزل أميشكم هذا حال حتى أسرعوا صحابة الوار ووصل فتقارز الغزو أو أقدش لرشوة أهل الغزوة مضاف مقدر كها جسم صحابة دي غل رشوة وما قصدوا كجزم أو رألات لكم يعني ليتني فعلت كذا كان مثل الصحابة وفلم يقدر لي ذلك ولا لم يأخر نشوة بس نارا سوا فكنت إذا خرجت فلبوتم فخلقوا بعد خروج النبي عليه السلام او چکر بمیں لگو فيه بدوی کے تو غد جن قوم على ذي خبر اني لا ارى الا رجل ما بدل مگر یو سړی مغموسا عليه النفاق الدار النفاق لګي دی وی منافقین بغلیدل او یا سړی من عذر الله من الضعفاء كم مسلمانان کمزور دي لکه به وی چې خدایا د پخما کشمیر شو خذ فاترین خذ خذنه معشومان فاتری معشوم خذنه منافقین فاتری منافق خذنه معذورین فاترین معذور خذنه دا ول فاتش ولم يذكرني یاد نه کما د نبی رسول الله حتى بلغ تبوک دا نږدې مرګري نه پټي هغه یاد پاتې کیږي چې کوم لري مرګري هغه نه یادېږي فقال وی فرمایي په حال کې ناس په قوم کې په تبوک کې ما فعل كعب یو سړیو عبد الله ابن انیس هغه وتوی د بنو سلیمان سلیمی وتوی یا رسول الله حبسه برداه بن کړي دلرا دوه صادرونو مراد د دوه صادرونو مالدار والي لکه یمنی صادر بیا چې دوه دا هغه چې مالدار و او نظر د فی عفه په جانبینو کې نظر په جانبینو کې مال او بچی جانبینو ته نظر کې مال او بچو ته مال دې بچی دې مالدار دې کپاتې شو معاذ بن جبل دې بئس ما قلت والله يا رسول الله ما علمنا عليه الا خيرا شوف شو نبی علیہ السلام جواب ورنکړ قال كعب بن مالك فلما بلغ انه توجه متوجه شو عليه كان واپس مدینه ته ځکه هرقل رونه وته قافلا واپس راځونکو وحذرني همي غمرة حاضر جو وتوفقت او د شروع میں قرآن اتذكر الكذب کی دروغ دا کرامات کے کما واقول في نفسي بما ذات پس بدان او باسم د حسین نبی رسول الله غدا صباحا مرض مستقبل له تراورتي دروغ میرا یاد ذات دروغ ہوئے ما رسول الله مبارک د حسین زانو ساتم واستعنت على ذلك بكل ذي رأي من اهلي کم زیره د اهلنا سړی نشته معذوري زیره پاتې بډاګان پاتې خلک پاتې وایي په خبره ټول حضور سلیم فلما قيل كده ويل النبي عليه السلام قد أزل راني زديشو قد صار قادما زاح عني الباطل غدل غرنا ختم شو اذا روح كم باني بجوړې کړې او پېښم اذا نشموتي من هدر عليه السلام اي من غضبه ابدا بشيء فيه كذب فاجمعت قسم وصدقه صدق رسول الله مبارك واصبح صباح داخل في الرسام قادما وفاذا قدم من سفر بدا بالمسجد فيرقع فيه رقعه مثل زي شبيرا ثم جلس للناس فلما فعل ذلك جاءه المخلفون كم منافقين فتفقوا شروع يعتذرون ثاني يقول عليه السلام تا
او قسمونه ورتقول الوكانوا بضعة وثمانين رجل سرقات اتيا كسانو چاوي سه پخې تمه درو چاوي سه سر می خوګید منافقین چاوي سه بخدنا جوړا چاوي والله بچي نه جوړو چاوي والله دستونه ول لګیدلی فقبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم علانيتهم اغي وبايعهم جیسے بیعت را سره وقاتل بس دوانه باندې نشي نبی صاحب کو بدوی سره گزاره کولا باید مسره واستغفر لهم ووكل سرائرهم الى الله ذکر باطل الله تعالی وجئته ولا ولم فلما سلمت عليه تبسم تبسما بغضا لکه غصه ور خپل او پردي په جند لګيږي کړه پردي له حضور نشي ورکول بل له حضور ورکي تبسم استا بچو پردي په جګړه شي او خيار کم یو دي پردي وای خپل وای بل وای ګور تبسما مغضا ثم قال تعالى للديشا فجئت امشي حتى جلست بين يدي مكي ورتقيناتم فقال لي ما خلفك تشير الصفات اكلله ما خلفك ألم تكن قد ابتعت ظهرك مركب دنوابشت قلت بلى إني والله لو جلست فكينا عند غيرك من أهل الدنيا بل سردار الدنيا تركينا ما لرأيت ذا من اعتقاد تجد بذان أباس من سخطه بعذره تاسې باندې به وکم ما له خدای خبرې راکړې لقد اعطيت جدلا ما له خدای فصاحت راکړې دی جدل څه ته ویل کېږي پېژنې جدل دې ته وایي یو سړی په باطل یو خپله مدعا ثابتولی شي توت ته بقایانه ووایي او ثابتې دې ته جدل د مناظرې قوت خدای راکړی دی تمام ولكني والله لقد علمت لئن حدثتك اليوم حديث كذب تخبط ما نراضي شفاغي وقريب چې الله به یسقط کتاب وسکی بما ور صحابه تر پته و چې نبی معالم الغیب نه دی په دروغه دوک کولی شو خو الله یې خبره تغیب علمه ولا ان حدثتك حديث صدق سبب ما غصه په دې کې په امید در باندې کې عفو الله لا ذات نظر اس عذر نشتا یا زائد دی والله ما كان لي من عذر والله ما كنت قد أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما هذا فقد صدق وقم فاسق حتى يقضي الله فيك الله بس حق کے فیصلہ کي فقمت وصار رجال من بني سلمة كما تابعوا فقالوا والله ما علمناك منذ خبر پتا كنت أذنبت زمن قبل هذا كذي لما كذي گناہ کړی صحابه دا گناہ مجھے دا منزل دي او انت عاجز في الا تكون اعتذرت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم تابع عذر بهذه الطريقه اعتذر اليه المخلفون تمثل عذرنا مراد ضرور نوص التوريه ذكر توریه به کړي وکړه ابي مو کتابو توریه به کړو لقد كان كافيا تذبك كافي شي به وستاره د ګناه تا بدل دې کنا استغفار نبی رسول الله تعالی بخنه به وخت وکړه والله ما زال يؤنبني دې ملامت کولم حتی اراده مې وکړه چې واپس مو د ځان تکذیب وکړم چې څه عذر مې وو تاسو دې ته جوړ شوم ثم قلت لهم هل لقي هذا ملاقي شوی دا شی ما سره بل چاته بل څوک دې سره ملاقي دي کنه یعنی بل چاته دا خبره شوی ده کنه لقي احد هذا مفعول به دي قالوا نعم رجلان قالا مثل ما قلت فقيل لهما مثل ما قيل لك الا بفعل لك قلت من هما يوم مرار بن ربيع عمري او بالهلال بن اميه واقف دي وذكروا لي رجلين في خلق اغد وكلمات ياد كالصالحين قد شهدا بدرا فيهما اسوه ما دفراغ فنمنوا فسأروي سرسوش ما سردبا درون فماذا حين ذكروهما لي ونهى رسول الله سمع المسلمين متمائما على كلامنا ايها الصلاه لا بدل داغنا لي يخص الصلاه من بين من تخلف عنه وذكر نور منافقين من مسلمان فاجتنبنا اجتناب قدمنا خلقه وتغيروا لنا حتى تنكرت في نفسي تنكرت في نفسي الارض مكرا تناشنا افكارنا ما بدا مدينه ذا بل وذنبي لكن خبرنا كولي فما هي التي اعرفه لا اغزمك انا وجما بجدلا فلبثنا على ذلك 50 ليله او 50 شپې ګرځي مجموعه 50 ورځې فاما صاحب آیا اجد ما غزو مزوج مراره او هلال دي واستكانا غريبان تمزور شو بلاغانو كنا وقعدا في بيوتكما يبكيان واما انا فكنت اشبد ظن قوم او ملتت قوم لبوترت اشهد الصلاه مع المسلمين واتوب في الاسواق ولا يكلمني احد ولكن النبي عليه السلام فسلم عليه وذي بفقر مجلس يفصمان لنا فاقول بنفسي لك بموجه هل حرك شفتيه برد السلام علي ام لا اذا ما فرد بشنده ولا قول لنا
دا مې سوچ کو ثم اصلي قريبا منه نزيب وتضريما فهو سارقه النظر نقط بمې کو د نظر لا ولا نظر مازه کې مو ته پټ باندې کتل چې ما ته ګوري کېږي فاذا اقبلت على صلاتي کله به متوجه په خپل منځ باندې نو اقبل الي ما ته قتل دغه صحابه په شان د اولاد دې نبی رسول الله لپاره ما ته قتل په ما خطاو واذا التفت نحوه او چې کله د سر بلی ګټ په ورته قتل نو اعرض عن ایمان به اعراضك حتى اذا طال علي ذلك من جفوه الناس دخل قرانا مشيت العرب حتى تصور كل دار حائل بي قتالا اغلى ولا لم نعمل الترزو او حب خلق وماتا فسلمت عليه فوالله ما رد علي السلام كل صحابه بس اتباع سنت ذات دو ترزو دي وقاسري مكه خبرنا مكمل فقلت يا ابا قتاده انشدك بالله فخذ قسم لكم هل تعلمني احب الله ورسوله دائما بما اشتاوكنا اذا ما الله رسول من الكبش جواب النبي وعدت له فنشدت قسم ورق جستاد فخذ قسم وايا يا الله رسول من مشتاوك نشتا وسكت وعدت له دريم دل ورلم وقسم ورق وقال الله ورسوله اعلم دا څه ناشنا بس رسول الله حکم صحابه ناشنا د پته نشتا کوي روانه سره ولې کول او کني نو مونږ ته پته نشتا وفادت عینایا او مجالل وتوليت واقفت حتى تصورت الجدار فديوان لفاظه وختم واقف العالم قال بين انا امشي بسوق المدينه يوم بتي يوم زميدار ذش اهل الشام ممن قدم بالدعاء ميرولي غنم ميرولي مدينه كي خرزول يبيعه بالمدينه يقول اخي من يدل على كعب بن مالك سوق برات كعب خي فتفق الناس يشيرون له ما اشاره كولاغته لي له الي جاء حتى اذا جاءني دفعه كمان يوم كتاب د بادشاہ د غسان خبره يا غمه وقته ايكشو اما بعد فانه قد بلغني من لا خبر رسول الله ان صاحبك جستا مرګ قد جفاك تاسو ورانا کړيلا ولم يجعلك ودنا غلي دا خدای پاک پدار د بيزه ته کې او نه پدار د زیا کې دا غوتا بيزه چې سره ورانا کوي دا غوتا زیاده نو دا سره خبرې نه کوي مړ بشي فالحق بنا من درازا نواسه کوم بل خیر رسو مواسات پرې وکم فقلت لما قراتها اذا ما ولستن فقلت في نفسي وهذا ايضا من البلاء بالمصيبه يا ذا بالازمائش عثمان کافران انت میں کئی نو قسموں کو پر حدث تنور کی میں ورغو فزجرته ومسلو بل میں کدا تنور پر سرا ومسلو حتى اذا مدت 40 ليله من القصيد داغ مجموعين ناغان استاذ النبي عليه السلام ياتي لما لراته فقال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك ان تعتزل امراه جسد الجذاشا بلا دراغه مولانا چې جامه کلک یو مضبوطه کنه نو خلک یې خزور سره دي فصوباب وهینه شي ویګه کنه رسول الله مبارک صفته وجه سړی جامه مضبوطه ده او خې صفاقو فقلت اطلقها ام ماذا افعل ما شاء الله تو هذا شاب وای سوکم ځان ته جدا کوم ته طلاق ورکم دوړو ته تیار دوړو ته تابعدار دې ته صحابي وي اطلقها ام ماذا افعل دې کې خپکیږي نه دې کې ورانه نه کوي دې کې غم نه کوي چې سعد ریمانه قال لا بل اعتزل هذا انتك ولا تقربها وارسل اصحابه الى صاحبين ما تمثل ذلك وقد تمي الحقي باهلك ذكر تطلار کرزا الله اکبر پورا ګیلا نه ګیلا پکېستا رسول الله مبارک ته نو چې الله رسول هغه دې معاف کړي معاف نکړه او دومره زور ما لراکه معاف به کړه او مې بخښ نه بس حکم دا ده فتكوني عندها دخل اهل عيال ثلاثه حتى يقضي الله في هذا الامر قال كعب را لخذ هلال بن اميه ربي عليه السلام دا اخذ لالا فقال يا رسول الله ان هلال بن اميه شيخ زايع زايكي بڑاده خادمين اشتا فهل تكره ان اخدمه خدمتك او فلار کرتے زم ما شاء الله تو تقولوا قال كيف زم فلار کرا قال لا لا کرتے مزا ولكن لا يقربك لا يقربك نزيد الفرش نو قالت اور تسوي انه والله ما به حركه الى شيء حركت كم دي اكو اخر دين فجرات سر دي والله ما ذا لا يبكي منذ كان من امره ما كان الى يومه هذا
وعيش خد خوشاله نه راځي هغه شوق کم دی. فقال بعض اهلي لو استاذنت كتاب اجازه غوث النبي عليه السلام في امراتك اذا اخذ وليك كما اذن لامراه هلال بن اميه ان تخدمه فقلت والله لا استاذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم وما يدريني ما تفتن لك ما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا استاذنته فيها اتندعو في طلاق فلا وركا. وانا رجل شاب ابو راغاندي ولبثت بعد ذلك 10 ليال حتى كملت لها 50 ليله من حين نهى فانا وقت من اكل والنبي عليه السلام عن كلامنا. ولما صليت صلاه الفجر صبح 50 ليله وانا على ظهر بيت من بيوت لا فقرب ناس جلال بني فبين انا جالس على الحال الذي ذكر الله. كم حال دي قد ضاقت علي نفسي وضاقت علي الارض بما رحبت ذكر بعد تنغشي وتر فرا خيرت مكنا وسمعت ما ورد صوت صارخ اواز یو اواز کوونکی او فاجدي روجت شو په جبل سلعا روجت شو باعلى صوته يا كعب بن مالك ابشر وشالشا قال فخرجت صاجدا بريوت بدي حال کې جده کوونکی ما او پیشم چې ان قد جاء فرج ثقل وشاد غرالا واذن اعلان النبي عليه السلام بتوبه الله علينا حين صلى صلاه الفجر وذهب الناس يبشرون هغه خلق چې موږ سره خبرې نه کولې زیری راکوي. وذهب قبل صاحبي مبشرون اغيل بلال وركض الى رجل فرسا قد يوصل ما تاثر فاسرع به وسعى سعى چمن والے میں اسلم قبیلینا فاوفى على الجبل اغبل جبل توخت اغه چې اواز چې زر خبر شي کنه 50 ورځې غریبانه په مشقت کې پراته دي چې غواله وكان الصوت اسرع من الفرس اواز میں مخکې ورېدل. فلما جاءني الذي سمعت صوته ما لذير راكو يلك اواز تما کړو نذات له صوبيا ما ولد صوبي ورک فكسوته اياهما ما نور واچولې فسبب ذير راغو دین زیر ورکول ثابت شو. ها خوشاله خبر په خوشاله کې خلک زیر ورکړي. والله ما املك غيرهما يومئذ واستعدت صوبين بل جانا من نور فسوال غختي دې تدبیر ما اثر سره وکړه. فلبثتهما وانطلقت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه بسمه الله فيتلقاني الناس فوجا استقبال کو ما خلق ډلې يهنئوني بالتوبه بعد المباركات توبه راکو چې الله دې توبه قبول کړي را. يقولون بتهنك مبارك دي پتا باندې توبه الله پتا توبه معنا قبول توبه یا رجوع رحمت الله پتا باندې رجوع رحمت الله پتا باندې. قال كعب حتى دخلت المسجد اذا برسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس نماتت والحي بن عبيد الله رافاسد يهرب رامن دیوالا حتى صافحني ما سره مصافحه وهنأني مبارک باد راک. دینه معلومیږي چې په جمعات کې مصافحه کول او مبارک باد څخه خوشاله په موقع جایز دی. دا اکثر من په دې قیاس کوي. دا ګوره دلیل شو دمه حتى صافحني جمعات کې دنه دخلت المسجد مخکې تیر شو کنه شو او دا صافحني وهنأني یو بل مبارک دشه مصافحه کول د مبارک باد ته او کته چې په علماء دیوبند کې لیکلي یا جمعات کې د اختر د مبارکې بدعت دي ټولې لیکلي دي هغه دا چې یو مستقل رسم ته ما جوړاوه اته کله مبارک باندې یا زوی چې ولکه مبارک دشه تو حج نه مبارک دشه اختر پر ته لاس ورکی معاناتو کې مبارک دشه او د مون خلق کو مستقل د شریعت یو حکم ګرځولې دي انسان مانځنه څنګه فارغ شي په یو بل ترغاړو دی په خیر او مبارک او جمعه تقدس په کې پیمات نو دا یو طریقه ګرځول د دین او کله کو نه نو وبال ګرځول بیا لازم بدعت دی او مطلق جواز دی ثابت شو. والله ما قام الی رجل من المهاجرین غیره نو کې جواز اشتخا دا مطلقاً بدعت نشو والله سمجھے کړي ما قام الى من المهاجرين غیره ولا دا بولیر نکم تو الحلرا. قال كعب فلما سلمت اذا سلام واجه النبي عليه السلام قال رسول الله سبه يبرق وجهه مخيروخانه تسرورنا ابشر بخير يوم مر عليك. قرآن کے ذکر رہا أغبرنا ولدتك أمك قال قلت من عندك يا رسول الله يعني وحي خفيدة أكجليلة من عند الله قال لا بل من عند الله. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار مخبر وخانه تاتبوا لك توتا القمر أو منك في جندر حالة النبي عليه السلامنا. فلما جلست جينا صم بين يدي قلت يا رسول الله إن من توبتي أن أنقرع جليه ونقل سيبتي قول لي الوزير خاصنا كولاتا أنا وياه إن من توبتي أنا خزان وباسم نماز كل صدقة إلى الله وإلى رسول الله. اختیار ستاره
دون فتوبه خوشاله صحابه پنه کو خوشاليږي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امسك عليك بعض مالك فهو خير لك قلت اني امسك صهمي الذي بخيبر فقلت يا رسول الله ان الله انما نجاني بالصدق وان من توبتي الله حدث الا صدقا ما بقيت عند البدر وغنم والله ما اعلم احدا من المسلمين ابلغ الله في ازمائش كل فصدق حديث کے منذ ذكرت ذلك لرسول الله الى يوم هذا احسن مما ابلغني فصدق کے دمر ازمائش کو بالجانب راغلي ما نقوله وما تعمدت منذ ذكرت ذلك الى يوم هذا كذبا واني لارجو اميد لرب لا شاكرتوي ان يحفظني الله فيما بقيت جرست وما لا تدروا ونساتي وانزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم لقد تاب الله على النبي المهاجرين الى قوله وكونوا مع الصادقين والله ما عمل الله عليه من نعمه قط فاستغنوا يو اغ نعمت جماعه هدايه استام را کړی نو بل نو اعظم پرز ما کې بن صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اكون لا زائد ان اكون كدروغ نور تويل بذبح الاكشن كما هلك الذين كذبوا فان الله قال للذين كذبوا حين انزل الوحي شر ما قال شر ما قال لاحد بأغيب حق لير خراب خبر نازل شوا فان الله قال للذين قال في حق الذين كذبوا حين انزل سوي شر جو خرابه ما قال ذا شر بل كذا ویل شي ما نافيه كوا وقال الله تبارك وتعالى يحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم إلى قول فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين أو زمان قرادي شو قال كعب وكنا تخلفنا أيها الثلاثة بدل شو عن أمري دي التخلف بلا معنى ما تقول وعلى الذين خلفوا من سماناكو جديد دي جهاد نرستفاد شوي دي كوي أو دي بلا معنى خلفوا إذا مستخلف شو عن أمر هؤلاء داغینا متخلف شو داغی مذمت شو زمون توبه قبول شو دې دا تحقیق معنا کوي او زمون تخلف راغی فصلت عن امر اولئك الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم المنافقين حين حلفوا له فبايعوا واستغفر لهم وارجع رسول الله امرنا زمون دا تخلف يرستفوا ارجع تاخيره حتى قد الله فيه وبذلك قال الله على الثلاثين خلفوا وليس للذي ذكر الله مما خلفنا عليه قصد اذا معنا نه مراد اذا من تخلف د جهاد نه اگر جماعیت معنا دي هذه خلفوا زمانه زمون مخالفت راغی تخلف راغی د امر د منافقین نه چې دا غي عذر قبول شو مونږ تاخير ملو شو انما هو تخليف د الله منغرا او تاخير د الله امر د منغرا عمن د هغه چانه دا جدا کا حلف له چې منافق واعتذر اليه فقبل منه بس مولانا دا یو دو حدیث او سره کتاب د دې سره متعلق دي زوال النبي صلى الله عليه وسلم حين حدثنا عبد الله بن محمد بن جعفر عبد الله دا سموديان ولا هذا حجر بمداخله مصاكن الأرجع بتبدأون الظلم كله أن يصيبكم لألا يصيبكم ما أصابهم أغي زلزلة براغليوا أو تما سمو ده بجلة سندر موسان دري ولا قرآن كده زلزلة قارعة من العذاب بسندر أغبر مناغي ده بجلة أواز أو في زلزلة أواز تما أواز إلا أن تكونوا باكين ثم قلنا على سوء أسرع السير حتى جاز الوادي مخلا فحق أصحاب حجرتي يعني لأصحاب الحجر المراسلي لأصحابه الذين هم في الحجر إذا قد أذنا ملابستنا لهم يا فحق أصحاب الحجر كذا مداخله كذا معذبين دي إلا أن تكونوا باقين أن يصيبكم ألا يصيبكم مثل ما أصابهم شابه الرواية كما اختبار فصل لهم تقي مناسبة شعوب وكاشة ولنام متكشف لستون إذا جبه ويوصل من تحت جبته لستون إذا لستون أو يوصل فقتلهما ثم قطع على خفيه شبته تقي مناسبة تدخناته كراخارك المديني بهذه طوابة كل المثاليات طيبة دعو حد جبل يحبنا ونحبه يا أهل دعو حد مراتي أو يا فريق حد اخبر الله خاصية بيلا كريدي كي مسلمان سلمين كي دير جنگ شوی دی بلا
صحابه دي کې تفندي د دې په جوار کې او شهادتونه مشري دي په شابه وفي قال حدثنا احمد بن محمد بن عبد الله بن عامر بن سعيد عن الجماعه بن رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعانا المريض على المريض قام ما كنت ممكن وقام عليه لكن تاسو دې نه کړو نو یو وادي ته کومه تیر دي ماريتا او سره سوا قال رسول الله وهم بالمدينه ابي بكر مشقه لكم سر قال وهم بالمدينه حبسهم العذر بس حكم ولا صلى الله تعالى على محمد وعلى اله وصحبه الله ده بیماروں ولا شفاء ما يواجه في واقع الله ده عنده كل مقاصد شرعيه الله ده فتنه بليات وافات وهموم واحزان ومخلوق شرنا مستاجر الله طالبان معالمان فاضلات مدرسين مفسرين الله ده رحم باران الله ده رحم باران